ښه راځو بسم الله الرحمن الرحیم. تېره ورځ موږ تاسو ویو منیو ویلې وه او نن راځو لیاوټ منیو ته. لیاوټ لکه څنګه چې تاسو په دغه کې ویل دي، په ورډ کې مو ویلو چې لیاوټ د صفحې ظاهري شکل ته ویل کېږي. دلته هم لیاوټ کې تاسو انسرټ پیج یو نوې صفحه انسرټوئ. دلته هم تاسو کولی شئ چې یو پیج څپو کې انسرټ کړئ او یا هم دلته کولی شئ څپو کې صفحه انسرټ کړئ. زه ورته هم پر انسرټ پیج باندې کلیک کوم، یو نوې صفحه په انسرټ. اوس موږ څو صفحې لرو؟ دوې صفحې لرو. هغه اوله صفحه سول او دا څومه صفحه سول؟ دوهمه صفحه سول. څو صفحې اوس موږ لرو؟ دوې صفحې لرو. که غواړئ چې دریمه صفحه هم انسرټ کړئ نو بیا پر سنپ پر دلته کلیک کوئ، دغې خوا ته به انسرټ شي. ګوره اوس دا اوله صفحه سول او دا دوهمه صفحه. ګوره نیو پیج یو دې خوا ته موږ لرو، یو دې خوا ته. که مو دغه چپې خوا ته کوم نیو پیج ټیک مارک چې موږ لرو دا ورباندې کښېږدئ، د دغه انتخاب شوي صفحې چپې خوا ته نوې صفحه اضافه کوي. او که مې رستې خوا ته دغه نیو پیج ټیک مارک کښېږدئ یا کمانډ کښېږدئ، بیا رستې خوا ته ګوره پیج 3 رستې خوا ته راغلی. اوس که راسم زه بله صفحه انسرټوم ا خوا ته، مثال چپې خوا ته، نو دې خوا ته کلیک کوم. ګوره هغه پیج 2 دې خوا ته راغلی او دلته نوې صفحه انسرټ شوه. سر مو خلاص و. د یوې صفحې څخه که غواړئ بلې صفحې ته واوړئ نو دغه دپاره موږ دا نیویګیشن بټنونه لرو. دلته هم تاسو راځئ لیاوټ ته، انسرټ پیج، دغه صفحه څپو کې انسرټ یې کړه. او ډوپلیکیټ پیج، همدغه صفحه د یو ډوپلیکیټ یو کاپي ځینې واخله، همدغه پیج 1 څخه یو ډوپلیکیټ واخله، نو دغه دپاره ډوپلیکیټ پیج. اوس نو انسرټ نیو پیج، دغه صفحه چې ډوپلیکیټ کړه بیفور د دغه اصلي صفحې څخه مخکې ډوپلیکیټ کړه او افټر د دې څخه وروسته ډوپلیکیټ کړه. او کاپي اون لایرز اون یوازې لایر، ځینې لایرونه یا مثال هغه کم شفاف چې موږ جوړ کړی هغه یوازې کاپي کړه. او کاپي لایرز ان ډېر کانټینټس، هم لایرونه کاپي کړه، هم هغه مکمل کم کانټینټس دی لري، کوم شی چې پکې ترسم شوي هغه ټوله څپو کړ سره کاپي یې کړه. زه ورته هم ټوله کاپي کړم. اوکې، د ده څخه شاته دغه کاپي سوله. ګوره دواړه هماغه صفحې دي، هغه ټول ابجکټونه په هماغه شکل ورسره دي. د هغه څخه وروسته پسې رنیم صفحې ته که غواړئ چې بل نوم ورکړئ، زه ورته هم دا صفحې زه د 2 په نامه سره نوموم. دا صفحه اوس په څه نامه سره ونومول سول؟ 2. او بیا هم راستا کلیک ورباندې کوئ، دله راځي انسرټ پیج افټر بیفور ډوپلیکیټ ډیلیټ او رنیم پیج لرو. ورته هم دا صفحه بیا زه پر مثال د 3 په نامه سره نوموم. دلې هم موږ همدغه شی لرو. ډیلیټ پیج صفحه که غواړئ ډیلیټ کړئ. ګو ټو پیج یو صفحې ته ولاړ شه، څومې صفحې ته؟ زه په اوله صفحه کې اوس ولاړم، زه ورته وایم چې څومې صفحې ته ولاړ شم؟ 5مې صفحې ته. ډایرکټ به څومې صفحې ته راسئ؟ 5مې صفحې ته راسئ. د هغه څخه وروسته پسې انسرټ پیج نمبر، صفحو نمبرونه اضافه کړم. اون اکټیو لایر، ګورئ لایرونه موږ تاسو په ابجکټ منیجر کې بیا وایو چې دلته موږ کولی شو چې لایرونه هم صفحو کې انسرټ یې کړو. اوس دلته موږ څو صفحې لرو؟ 1 2 3 څو صفحې لرو؟ 3 صفحې، 5 صفحې لرو. په هر صفحه کې څو لایر لرو؟ یو لایر لرو. موږ بیا کولی شو د ډاټا د منظم جوړولو لپاره لایرونه هم صفحو کې انسرټ یې کړو، جوړ یې کړو. منظم لایرونه یا پر مثال هغه د هر کار دپاره مثال یو لایر جوړو، لکه څنګه چې په پوډشا کې موږ لایرونه جوړول. نو دلته تاسو انسرټ پیج نمبر اضافه کوئ. اون اکټیو لایر، کوم لایر چې اوس ورباندې ولاړم په همغه لایر باندې اضافه کړم. اون آل پیج پر ټولو صفحو باندې، او بل اون آل اوډ پیج پر ټولو جبت تاکو صفحو باندې، که چېرې تاسو پر تاکو صفحو باندې ولاړ واست. اون آل ایون پیج پر ټولو جبت صفحو باندې. زه ورته آل پیج پر ټولو صفحو باندې اضافه کړم. پر ټولو صفحو باندې به نمبر څه پوسي اضافه به شي، 3 صفحه، 2 صفحه، 5 صفحه، هغه صفحه باندې به خپل نمبر ولیکل شي. او پیج نمبر سټینګ پیج نمبر کوم غواړئ د څو څخه شروع شي پیج نمبر، پر مثال زه ورته پیج نمبر د 10 څخه شروع شي. په کومه صفحه باندې پیج نمبر شروع شي؟ اوس د اول صفحې څخه پیج نمبر شروع کېږي، زه ورته د 2مې صفحې څخه شروع شي. د پیج د نمبر سټایل سره کوم ورته هم دا سټایل دی. اوکې کړئ. اوس ګورم د 2مې صفحې څخه پیج نمبر شروع کېږي، د څو څخه شروع کېږي؟ د 10 څخه. ګورئ په اوله صفحه کې ایکس په انګلیسي کې 10 دی، اوله صفحه لري. ځکه ما ورته پیج نمبر 2مې صفحې شروع شي، ایکس 11 12 14 تر 14 پورې. د هغه څخه وروسته پسې موږ سویچ پیج اورینټیشن عمودي صفحه کو پکې صفحه داسې غواړي، دلې لینډسکیپ او پورټریټ موږ مخکې ویلي وو. نو سویچ پیج اورینټیشن او پیج سټاف صفحه په خپله خوښه منظموئ، کم سایز، څونه پراخوالی، څونه جګوالی، اندازه 25 ملي متر سره کوئ. او بل اپلای سایز ټو کرنټ پیج یوازې کوم دا ټیک مارک کړی یوازې په اوسنۍ صفحه باندې هغه کار اپلای کېږي، که ځینې ځای کوي بیا په ټولو صفحو باندې کم تغیرات سره وستلي هغه ورباندې اپلای کېږي. د صفحې بډر ښکاره شي که نه ښکاره. اډ پیج فریم، صفحې ته یو شاوخوا چوکاټ او فریم اضافه کړم او ریزولوشن یې غواړي تغیر کړي. او بلیډ دغه موږ چې په دغه کې مرجن ویلی وو، چې شم ویلی وو مرجن، دلته مرجن ته بلیډ ویل کېږي. د صفحې د جهت پر رسمي د پرنټ ځای پورې هغه اندازې ته بیا بلیډ ویل کېږي. اوس ګوره صفحې ته بډر هم اضافه کوي او هغه سایز کوم تغیرات راوستلي به هغه تغیرات به هم دلې پکښې راغلي. او پیج لیاوټ د صفحو شکل سره کوم وي؟ دلته صفحې شکل، دلته موږ فل پیج اوس دغه کړی دی، د بوک په شکل سره راوستلی. کتاب بیا پر مثال دا اول 0 صفحه، اول 2 3 په دې شکل سره راځي. او که فل پیج انتخاب کړو بیا مکمله صفحه هر یوه جلا جلا په خپل جلا شکلو سره راځي. دا بیا بوکلیټ پر مثال هغه
بوکلیټ د ګور یو بوک لرم موږ بوکلیټ بوک چې په یوه صفحه باندې چاپېږي او بوکلیټ چې په دواړه صفحو باندې چاپېږي لکه اخبار بوکلیټ شکل لري څه کوم شکل لري بوکلیټ شکل لري د اخبارونو چې موږ جوړو هغه دلته موږ لیاوټ کې چې کوم شکل ته اړو بوکلیټ شکل ته اړو نو صفحې ګوره بیا په کوم شکل سره پیج چې مخ په مخ راسي او دا بل بیا دغه صدای ازادي مجلې ته تاسو ګورئ دغه ګورئ یوه صفحه مثال اوله صفحه او اخره صفحه په یوه ورقه کې راغلي تاسو که هغه خلاص کړئ هغه سټیپلر ځینې خلاص کړئ څومره صفحه اوله صفحه او اخره صفحه په یوه ورقه کې راغلي مثال د مابین دوې صفحې په یوه ورقه کې راغلي نو دلته دغه کتاب تاسو په کوم شکل سره غواړئ سایډ پولټ کارډ دغه سر خواته داسې خلاصېږي هغه پولټ کارډ یا پر مثال ټاپ دی دا بغل خواته او ټاپ سر خواته چې خلاصېږي په کوم شکل سره تاسو دغه جوړوئ او بروشر چې بیا جوړېږي هغه په دغه شکل سره ګوره اوس ټرای پولټ بروشر درې کاته بروشر که تاسو غواړئ جوړ کړئ نو صفحه تاسو په کوم شکل غواړئ هغه سټایل د لیفټ انتخابوئ ګوره اوس موږ درې کاته بروشر جوړ کړئ څو کاته درې کاته دغه یو څو دغه رقم بله صفحه کې بله صفحه کې بل په هره صفحه کې بیا جلا جلا ترسیموو کوم پوښتنه خو نشته پکښې کې دا چې وظیفه وه د لیاوټ وظیفه وه د لیاوټ څخه وروسته پسې موږ ابجیکټ لرو په ابجیکټ کې به انشاءالله بیا سبا د خیر وکړو د نن دپاره هم دومره بس